د ننګرهار ښځو چارو ریاست مسؤلین وایي د همدې کال په لړ کې ورته د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي شاوخوا سل قضیې رسېدلې دي. د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي مخنیوي نړیوالې ورځې د نمانځنې په موخه جوړه شوې غونډه کې د دې ولایت د ښځو چارو رئیسي سلسلي رښتیانۍ وویل د روان کال په لړ کې ورته د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي شاوخوا سل قضیې رسېدلې چې جملې څخه شپېته قضیې عدلي او قضایي ارګانونو ته استولي او پاتې د سلام مشورو لار یې حل او فصل کړي دي. په جوړه شوې غونډه کې د یادې برخې یو شمیر مسؤلینو په دینی عالمانو غږ وکړ چې د منبر لاري د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي مخنیوي په موخه د اسلام مبارک دین له نظره ولسونو ته عامه پوهاوی ورکړي، څو په ټولنه کې د دغې ناوړه پدیدې مخه ونیول شي.